د چمن تر ټولو په رش لرونکي سړک مال روډ باندې دا مهال شتون لرو ولاړ یو. پر دغه سړک باندې د چمن له 4 څخه 3% خلک هره ورځ سهار پر دغه لاره باندې د چمن او سپین بولدک ترمنځ دروازې ته ځي او بیا بیرته مازدیګر پر دغه لاره باندې تیریږي. دا د چمن تر ټولو مصروف ترینه سړک بلل کیږي. خو بیا هم د دغه سړک حالت تاسو په خپله لیدلی سئ. دغه سړک چې له تیرو 3-4 کلونو راهیسې مات دی او ډېر زیات کډیان لري، خلکو ته ډېر زیات تکلیف ورکوي، په خاصه توګه بیا هغه وخت چې کم وخت باران وسي. سړک د جوړښت لپاره زموږ د چمن منسیپل کارپوریشن ګام اخیستی او نه د چمن MPA په دې اړه باندې څه فکر کړی او نه څه داسې ګام اخیستی چې د دغه سړک د بیا رغونې چارې پیل سي. دغه سړک د جوړونې ذمهواري د چا ده او د دغه ښار منسیپل کارپوریشن یا MPA دغه سړک ولې نه جوړوي چې د شمن ښار تر ټولو مصروف ترینه سړک دی او یا پر دې باندې زیات خلک تګ راتګ کوي، بیا هم دغه سړک جوړیږي ولې نه اخر؟ دغه سړک چې کوم د دې فنډ دی دا په 2019 کې د دې سړک فنډ راوتلی و یا منظوره سوی و. په دې زموږ اوس سر نه خلاصېږي چې دا فنډ راووځي او دا څه سي، په دې باندې یو کار، یو سیستم، یو شی وسي او دا اخر د دې ذمهواره کسان دي څوک؟ موږ خو وایو د دې ذمهواره کسان هغه دي یا منسیپل کارپوریشن دی یا د داسې څه کوم بالا حکام دي، د داسې کوم غټ مخته خلک دي. د دې ټوټل ذمهواره دا دي چې دا باندې ژر در ژره یو غم وخوري. ولې فنډ پروت دی، دی نه دی چې د دې نوی فنډ سره که ته وګورې دغه جوړوی نه سي، دغه یو کار خو راوکړي یاره. دغه ته وګوره ته راسه دا روزانه په بنیاد باندې دغه کچرې د نالۍ څخه وځي او پورته کیږي نه. د دې سره چې کم مردارۍ، کم ناجوړۍ، کم شان د دې سره ملایقه دي، د دې سره وابسته دي. د دې خو یو غم دا کومه انتظامیه چې ده یا د روډونو ده یا د MPA صاحب ده که د MNA صاحب کار دی چې د هر چا کار دی، نوم یې زما نه دی زده. موږ پر دغه مال روډ باندې دومره په مشکلاتو کې چې موږ در ماجته پورې په صفا کالي نه تللی سو نه راتللی سو. اوس خو باران سوی دی، که باران نه وي هم د دا روډ د هغه حالات وي، دا روډ مردار وي، مردارې اوبه په رایله وي. د روډ دغه حال دی وروره. دا اوس ته زموږ کالیو ګوټو ته وګوره ماجت له په سمه دغه کې نوس کړي. دا کم کډیان چې دي په 3-4 زره موږ یو ټیله خار یا شګې راوکړي هواره کړو، که باران نه وي هم دغه اوبه دي دغه ګند وي او که باران وي بیا خو نو ته خپل حالات وینې. اخر اوس موږ چا وژاړو چا ته ووایو د چش ناره واره رواج ګرانۍ ته وګوره وړه شام به څه وجه د هغه څه باوجوده د ښار حالات ته وګوره د چا دروازه وټکو په چا بغاره وکړو. یو ترتیب زموږ دا په خدای قسم